بسم الله الرحمن الرحیم. د فیسبوک معزز دوستانو سلامونه او احترامات مې ومنئ. الله دې وکړي چې ټول روغ جوړ او د صحت جامې پر تن وي. تر هر څه دمخه د 1498 هجري لمریز کال په مناسبت ټولو افغانانو ته مبارکي وایم. الله دې وکړي چې روان کال په افغانستان کې د معارف، صحت او امنیت په برخه کې د لاسته راوړنو څخه ډک کال وي، او له بده مرغه چې هر نوی کال مو په انتحار او انفجار شروع کیږي، نو د تیرې خونړۍ پیښې ټپیانو ته عاجله شفا او شهیدانو ته جنت الفردوس او مرتکبینو ته د ابدي دوزخ غوښتونکی یم. نو د درس په تعقیب مرګلو نن چې کومه ما موضوع ټاکلي هغه د پریزنت پرفیکټ البته سیمپل ټینس په حق کې دی. نو مخکې درسونه چې موږ ویلي وو هغه ډیګریز اف ان اډجکټیو و چې موږ په تیر شوي درس کې ډیګریز اف ان اډجکټیو متعریف کړو او بیا ډیګریز اف ان اډجکټیو یا اډورب په هغې باندې مو خبرې وکړې چې څنګه موږ 3 درجې پازیټیو ډیګري اف ان اډجکټیو یا اډورب او کمپیریټیو ډیګري اف ان اډجکټیو یا اډورب کې او همداسې سوپرلیټیو ډیګري اف ان اډجکټیو یا اډورب په دغه مواردو باندې موږ خبرې وکړه چې مثبت خو طبعا پازیټیو هغه حالت ته ویل کېږي چې ته یو اډورب یا ته یو اډجکټیو یا صفت کاروي. مثلا he is a good student یا she is beautiful girl یا he is intelligent یا he is handsome. نو په دا مواردو کې دا ټول ابتدایي صفتونه دي چې کارول کېږي د البته پازیټیو ډیګري اف ان اډجکټیو دی، ځکه چې دلته اډجکټیو کارول شوی دی ځکه پازیټیو ډیګري اف ان اډجکټیو. یا he runs فاست هغه تیزه منډه وهي، نو دلته فاست چې دی دا اډورب دی ځکه چې ورب یعنی رنز یې ډیفاین کړی دی، دا ځکه اډورب دی، دا د پازیټیو ډیګري اف ان اډجکټیو نه بلکې پازیټیو ډیګري اف ان اډورب وایي ځکه چې دلته اډورب کارول شوی دی. نو هغې کې مو همداسې بیا وروسته وویله چې کوم صفتونه یا قیدونه چې یو سیلیبل وي البته په وای نه وي ختم شوي دي کمپیریټیو دپاره هغې ته ای آر ور اچوو بیا دین، نو بیا یو جمله مکمل کوو. همداسې په سوپرلیټیو کې د ون سیلیبل اډجکټیوز یا اډوربز دپاره ای اس ټي کارول کېږي بیا دین. خو ما ته ووایي چې کوم ولو که 2 سیلابان وي خو چې په وای ختم شوي وي هغه وای په آی بدلېږي په ای آر په کمپیریټیو کې او وای په آی بدلېږي ای اس ټي په سوپرلیټیو کې ور اچول کېږي. دا د تیر درس مختصر مرور و، نو انشاءالله چې هغې کې به کومې ستونزې نه وي در حالې کې چې ما تر کومه د مرګلو کمنټونه او د هغوی نظریات اخیستي دي داسې څه پیچیدګي د درس نه وه چې هغې باندې باید تمرکز وشي یا تکرار شي. نو نن مرګلو چې کومه موضوع ما ټاکلې هغه د پریزنت پرفیکټ ټینس د علت یې دا و چې موږ هم سیمپل ټینس کې په سیمپل پاست او سیمپل پریزنت همداسې سیمپل فیوچر ټینس باندې خبرې کړي دي. په کنټینیوس ټینس کې مو په پریزنت کنټینیوس ټینس باندې خبرې کړي دي، خو د پرفیکټ ټینس کې تر اوسه موږ پرفیکټ ټینس نه دی تدریس کړی. نو لازمه مې وګڼله چې یو پرفیکټ ټینس هم تدریس کو تر څو تاسې پوه شئ چې پرفیکټ یعنې څه. او بل یو دویم دا چې موږ د ورب 4 حالتونه وویلې، یو دا چې فرست فورم چې دی هغه خاص په سیمپل پریزنت ټینس او سیمپل فیوچر ټینس کې کارول کېږي، سیمپل پاست یا پاست فورم یا سیکنډ فورم اف ورب په سیمپل پاست ټینس کې کارول کېږي، او فورت فورم آی ان جي په ټولو کنټینیوس ټینسونو کې نه ده. د تھرډ فورم د ورب موږ ویلی دی خو ټینس مو ورته نه دی ویلی، نو دې په خاطر باید پرفیکټ ټینس یا پریزنت پرفیکټ ټینس باید ووایو چې تاسې د تھرډ فورم اف ورب په استفاده او استعمال هم پوه شئ چې یعنې تھرډ فورم اف ورب چېرته کارول کېږي دا. او بل مرګلو دا چې ما درته وویلې چې ټینسونه په مجموع کې یا به سیمپل ټینس وي او یا به کنټینیوس ټینس وي. نو ما درته وویل چې کنټینیوس ټینسونه یا پروګریسیو ټینسونه خاص اکشن ښیي، سچویشن یا سټیټ اف بینګ باندې خبرې نه کوي، او سیمپل ټینسونه چې دي هغه هم اکشن او هم سچویشن په باره کې خبرې کوي یا سټیټ اف بینګ. نو کله چې زه وایم چې پریزنت پرفیکټ ټینس نو تاسې باید پوه شئ چې پریزنت پرفیکټ ټینس کې د کنټینیوس کلمه نه دی کارول شوي. نو هر کله چې د کنټینیوس کلمه نه وي په کوم ټینس کې کارول شوي دا په دا معنی چې هغه سیمپل دی. نو کله چې سیمپل وي تاسې باید پوه شئ چې دا دواړه ښیي، هم اکشن په باره کې خبرې کوي هم سټیټ اف بینګ یا سچویشن په باره کې خبرې کوي. دا طریقه مو باید یاد وي. دویمه طریقه ما درته ویلې دي چې ټول سیمپل ټینسونه د اکشن دپاره خپل مستقل وربونه لري، خو سچویشن دپاره د مربوطه کنټینیوس ټینس نه ټو بي وربونه راخلي. دا خبره بیا تکراروم مرګلو.
هر سیمپل ټینس اکشن او سچویشن دواړه ښیي خو د اکشن دپاره مستقل وربونه لري او د سچویشن دپاره د مربوطه یعنی د اړوند کنټینیوس ټینس ټو بی وربونه راخلي چې سچویشن په وخت ځکه چې مربوطه کنټینیوس ټینس سچویشن خدای نشي مثلا ځکه په تیرو ټینسونو کې تاسو ته مثال درکمه په سیمپل پریزنت ټینس کې یعنی سیمپل هم اکشن ښیي هم سچویشن سیمپل پریزنت ټینس د اکشن دپاره خپل مستقل وربونه لري مثلا she goes to school she watches TV I go to school I watch TV I do not go to school she does not go to school نو دا ټوله مستقل دي do does او فرست فورم یا ورب سره په مثبته جمله کې third person singular سره اس یا ای اس خوري دا ټول یعنی ابتدایي دي he speaks English خو سچویشن دپاره باید د سیمپل پریزنت ټینس د پریزنت کنټینیوس ټینس ټو بی وربونه راواخلي پریزنت کنټینیوس ټینس ټو بی وربونه از ام آر دي نو د سچویشن دپاره سیمپل پریزنت ټینس د پریزنت کنټینیوس ټینس ټو بی وربونه یعنی از ام آر راخلي I am a student she is a student he is a student we are students you are students you are a student they are students نو دا وګوره په ټولو مواردو کې از ام آر چې ور راواخیستو نو پوه شه چې دا سیمپل پریزنت ټینس دی خو سچویشن دی یعنی دا کوم عمل نه ښیي بلکې یو حالت ښیي نو پوه شه چې دا سیمپل پریزنت ټینس دی خو د سچویشن دپاره د پریزنت کنټینیوس ټینس ټو بی وربونه راواخیستل نو مرګلو دا چې د ټینسونو په مقدمه کې په دغه مواردو موږ په جزئیات خبرې کړې دي انشاءالله چې ستونزه به نه وي ځکه چې ټینسونه ما درته ښه په ابتدا هغه مقدمتي برخه کې په دې باندې خبرې کړې دي په جزئیات انشاءالله ستونزه به نه وي نن پریزنت پرفیکټ ټینس ته داخلیږو چې پریزنت پرفیکټ ټینس یعنی څه او کوم حالت د فعل په دې کې کارول کیږي نو زه به دا کمره واړوم تختې ته مرګلو نسبتا به یې نږدې کړمه ښه مرګلو نن د عیسوي تاریخ 21 تاریخ د دریمې میاشتې یعنی د مارچ 21 د مارچ یا دریمې میاشتې 21 2019 کال نن مرګرو چې کومه ما موضوع ټاکلې هغې ته وایي چې پریزنت پرفیکټ ټینس ښه مرګرو پریزنت ساده حاضره ځکه دام ساده دی پریزنت پوهیږي چې حاضره او پرفیکټ معنا مکمله یا تکمیل شوی یعنی یا مکمله او ټینس خو زمانه یعنی حاضره مکمله زمانه مرګلو یو څو خبرې لرم دا چې دا اصلا تیره شوی زمانه دی نو ولې ورته پریزنت وایي ولې ورته پریزنت کلمه کاروو دا په داسې حال کې چې دا تیره شوی زمانه دی دې ته مرګلو ځکه پریزنت کاروو چې اصلا موږ درې ټینسونه لرو یا به پریزنت وي د ټینسونه چې موږ وایو یا به پریزنت وي او یا به پاست وي او یا به فیوچر وي یا به پریزنت وي یا به پاست وي یا به فیوچر وي یعنی یا به حاضره وي یا به تیره شوي وي او یا به آینده مستقبل زمانه وي نو د پریزنت ټینس کې هم دا به یا سیمپل پریزنت ټینس وي یا به سیمپل پریزنت ټینس وي یا به پریزنت کنټینیوس ټینس وي کنټینیوس او یا دا چې دا به پریزنت پرفیکټ ټینس وي پریزنت پرفیکټ او یا دا چې یا به پریزنت پرفیکټ کنټینیوس ټینس وي پریزنت پرفیکټ کنټینیوس ټینس وي نو مرګلو یعنی مطلب دا چې ټینس اصلا درې دي چې پریزنت به وي یا به پاست وي یا به تیر شوي وي یا به حاضر وي یا به مستقبل آینده کې وي نو هر ټینس بیا څلور بخشونه لري نو درې په څلورو کې 12 کېږي چې ما درته ویل چې مکمل ټینسونه بیا 12 دي نو دا معنی چې پریزنت به یا سیمپل پریزنت وي یا به پریزنت کنټینیوس وي یا به پریزنت پرفیکټ وي یا به پریزنت پرفیکټ کنټینیوس همداسې پاست یا به پاست سیمپل وي یا به پاست کنټینیوس وي یا به پاست پرفیکټ وي یا به پاست پرفیکټ کنټینیوس وي همداسې فیوچر یا به فیوچر سیمپل وي یا به فیوچر کنټینیوس وي یا به فیوچر پرفیکټ وي یا به فیوچر پرفیکټ کنټینیوس ټینس وي نو دغه چې دې ته د پریزنت اصطلاح کارول کیږي دا په دې معنی چې دا دغه د پریزنت ټینس یو جز دی نو د پاست نه دی کې بیا پاست پرفیکټ کارول کیږي یو علت دا ده چې دې سره پریزنت اصطلاح کارول شوی یو دویم مرګلو دې دلیل دا دی چې دې لپاره در حالی کې تیره شوې زمانه د پریزنت کارول یعنی دا د ګرامر له نګانه بل فرق دا دی چې پریزنت پرفیکټ ټینس
په ځینو مواردو کې پریزنټ ټینس ته دا پریزنټ سیمپل ټینس ته دغه ټینس ته ډیر نږدې دی. ځینې حالاتو کې دې ټینس ته اکثره حالاتو کې په ټولو حالاتو کې به ووایم په ټولو حالاتو کې پریزنټ پرفیکټ ټینس پریزنټ سیمپل ټینس ته ډیر نږدې دی یو. او په ځینو حالاتو کې بیخي سیمپل پریزنټ ټینس کې دی په دغه پریزنټ ټینس ته کې یعنی پریزنټ ټینس ته داخليږي. زه به بیا درته ووایم خدای دې وکړي په دا خبره پوه بیا خبره تکراروم مرګلو. د پریزنټ پرفیکټ ټینس ته ځکه پریزنټ وایي چې دا په ټولو مواردو کې پریزنټ پرفیکټ ټینس دغه پریزنټ سیمپل ټینس ته ډیر نږدې دی یعنی ډیر نږدې واقع شوی دی یو. دویم دا چې په ځینو مواردو کې دا په سیمپل پریزنټ ټینس کې دوام لري یعنی اوس هم دا دوام لري ځکه ورته پریزنټ کارول کیږي. او پرفیکټ مکمل شوی ځکه ورته مکمل شوی وایي د اصل لاتینی کلمه د پرفیکټس نه اخیستل شوی دی چې د کمپلیټډ یا فینیشډ په معنا یعنی تکمیل شوی مکمل شوی. نو دغه ځکه پرفیکټ ټینس وایي چې دا په ځینو اکثره مواردو کې د عمل تکمیل شوی دی مکمل شوی دی یعنی اوس خو ډیرو کمو مواردو کې دا مکمل شوی تر اوسه هم دوام لري چې د هغې ته د هغې په خاطر پریزنټ کلمه کارول کیږي. دا خو یو مختصره تشریح وه. اوس به راشم مرګلو دا اصلا په دغه پریزنټ پرفیکټ ټینس نوم باندې خبرې وي تعریف مې لا تر اوسه نه دی کړی. نو مرګلو زه اصلا د تعریفونو ډیر شوقین نه یم هغه په دې چې یو څوک کولی شي یو ټینس په مختلفو طریقو سره کله چې هغې انګلیسي زده وي تعریف کړي. نو زه اصلا د میخانیکیت یا د دغې تجربې چې میخانیک ته یو شی یاد کړي چې د پریزنټ پرفیکټ ټینس داسې دی او داسې دغه زه مخالف هم یم. خو په هر صورت زه پریزنټ پرفیکټ ټینس درې تعریفونه تاسو ته مختصر یا درې استعماله ښیم چې په کومو مواردو کې کارول کیږي. یو پریزنټ پرفیکټ ټینس ما درته وویل چې سیمپل ټینس شوز ښیي چې شی ښیي. زه به مرګلو ان اکشن اور سیچویشن په ټولو ټینسونو کې مې ویلې خو دې کې به زه ډیوریشن وایم شوز ډیوریشن اف ان اکشن ځکه چې پرفیکټ ټینسونه ټوله ډیوریشن جریان داسې مجموعه دی یو خام یا دوام یا جریان تداوم استمرار ډیوریشن اف ان اکشن دی یو عمل اکشن. ما درته وویل چې سیمپل ټینسونه اکشن هم ښیي اور سیچویشن او حالت هم ښیي. نو تاسې کوشش وکړه چې دواړه وکاروئ ځکه دا سیمپل ټینس د کنټینیوس کلمه دلته نشته. نو پریزنټ پرفیکټ ټینس شوز ښیي ډیوریشن اف ان اکشن اور سیچویشن داسې تداوم یا مجموعه تقریبا جریان دی یو عمل یا حالت صحیح that completed that happened چې دا واقع شوی وي. چې شی واقع شوی وي دا هغه اکشن یا سیچویشن واقع شوی وي at unspecific. که فکر دې وي مرګلو ما به درته وویلې په پاست ټینس کې به موږ ویلو چې at specific time at clear time دا به وایو چې at unspecific time په نامعلوم وخت کې بس. نو یو فرق د پریزنټ پرفیکټ ټینس د سیمپل پاست ټینس سره دا شو چې سیمپل پاست ټینس به موږ ویل چې سپیسیفیک معلوم دا وایو چې نامعلوم انسپیسیفیک. نو مطلب دا چې پریزنټ پرفیکټ ټینس نامعلوم داسې یو عمل یا حالت راښیي داسې د یو عمل یا حالت وخت راښیي چې هغه په تیر شوي نامعلوم وخت کې ترسره شوی وي. نو سیمپل پاست ټینس سره فرق دا شو چې سیمپل پاست ټینس کې ټایم کلیر وي او دې کې کلیر نه وي یا مشخص معین نه وي نامعلوم وي وخت د عمل یا د درد نامعلوم وي. دا یو تعریف شو مرګلو. زه اوس تاسې د دې تاسو ته مثال درکوم. ښه زه تعریف مخکې درته وویل چې شوقي نه یم خو تاسو دپاره چون حتما به په ذهن کې څه وګرځي. نو مطلب دا چې پریزنټ پرفیکټ ټینس داسې یو عمل او حالت وخت راښیي چې هغه په تیر شوي نامعلوم وخت کې واقع شوی وي. نو اوس راځمه دا خو ما درته وویلې. نو اوس راځمه د هغې خبرې ته مرګلو چې ما وویلې چې اکشن او بل مې وویلې چې سټیټ اف بینګ یا سیچویشن. ښه کله چې ځکه چې دا سیمپل ټینس دی په اکشن کې ما درته وویلې چې مرګلو دا مستقل هغه لري وربونه. نو په اکشن دپاره به تاسې دې دپاره have یا has کاروئ او بیا به third form of verb
of verb استعمالوي. ښه مرګلو نو چې کله ما ویلو چې how has نو دا خو تاسو ته مخکې ما ویلی دي چې how has I we you they یعنی د جامع سره چې شی راځي have دې سره have راځي او he she it سره یا singular سره he she it یا singular یا مفرد سره چې شی راځي has او بیا به د verb څوم حالت چوي go اول دی went دویم دی ing چې ورکی going څلرم دی gone دریم دی نو تاسو به د دریم حالت دی verb اچوي مرګلو I have gone I have talked we have spoken speak spoke spoken you have played they have played نو د دریم فرم یا he has نو he سره به څه چوي has he has spoken spoken the speak دریم حالت دی she has gone it has eaten eaten it has eaten دغه سره څه راځي دغسې مرګلو دا خو یو شي ته مو فکر وي چې تاسو ته ما ویلي وو چې how has دواړه دا لرلو په معنا راځي لرل مین خو دلته دا اشتباه ونه کوي دلته how has هیڅ معنا نه لري ځکه دا مین ورب نه دی دا دلته اگزلري ورب دی اگزلري وربونه اکثره معنا نه لري ولی د جملې یا د زمانه په تشکیل کې کمک کوي دا هیڅ معنا نه لري هیڅ معنا خو کچېته دا استفاده نشي موږ د ټینس نشو ثابتوای د ټینس غلط ثابتېږي نو په دې اساس how has دلته لرلو په معنا نه راځي لکه مخکې چې تاسو ویلي وو چې I have a book she has a book دلته نه دلته داسې دی چې دا اگزلري دی دا مین ورب نه دی لکه هغې کې چې مین ورب و نو دلته مرګلو how has بیا third form د اکشن دپاره دا د اکشن خبره وه مرګلو اوس سچویشن یا سټیټ ته راځمه سټیټ ته دې کې خو ما درته ویلې چې have یا has به کاروئ بیا به څه بیا third verb یا third form به استعمالوئ ښه اوس دې کې څه شی کوو ما درته ویلې چې کله present perfect tense situation ښیئ یا state of being ښیئ نو دا به د present perfect continuous tense to be وربونه راخلی د present perfect continuous tense ځکه مربوطه continuous tense اکشن نه خدای شي سچویشن نشي خدای سچویشن لپاره دغه مربوطه سمپل ټینس ته ورکوي نو هغه څه شی دی have been یا has been نو بیا به یو شی واچوئ خو دا به ورب نه اچوئ ګوره مرګله چې فکر مو وي دلته ورب وانه اچوئ که ورب مو واچولو نو بیا درنه اتومات انجي اخلي که انجي مو ورنکړه غلط دی که انجي مو ورکړه لاړو present perfect continuous tense ته نو دلته تاسې noun adjective دلته به noun اچوئ شاته مثلا شاته پسې noun واچوئ یا adjective واچوئ یا بل خو verb وانه اچوئ verb یا فعل بیخي وانه اچوئ بیا انجي درنه خوري او که انجي ونه خوره غلط دی که انجي وخوره continuous ته لاړو داسې نه نو تاسې به have been this plural سره I have been a doctor we have been a doctor we have been doctors she has been a doctor he has been a teacher we have been students they have been doctors نو تاسو به مرګلو دلته څه اچوئ نو دلته به دغسې ورب وانه اچوئ نو مطلب دا چې مرګلو دا شی مو زده کړی وي چې په present perfect simple tense کې اکشن دپاره how او has بیا به third form of verb اچوئ صحیح دی مرګلو تاسې به third form of verb د وربونو فورمونه زده کړي نه وي خیر ده زه به بیا لیست در سره شیر کړم هغه زده کړئ go went gone going څلرم going دی go went gone going نو دې کې gone راځي speak spoke spoken دریم حالت دی speaking څلرم دی spoken به دلته کاروئ یا eat ate eaten دې کې eaten یعنی دریم فرم کارول کیږي نو مرګلو ډیر آسان شو اوس دلته مثلا ځکه تاسو ته اکشن کې یو جمله وښیمه I have eaten eat اول فرم دی
eat at eaten دا څه شو دا لاړو دریم حالت eaten I have eaten lunch lunch ما درته ویلی و چې غرمې ډوډۍ ته وایي I have eaten lunch په پښتو کې باید څنګه معنا کوئ پښتو کې مرګلو ما درته ویلی چې present perfect simple tense چې دی دا simple present tense ته ډیر نږدې دی نو پښتو کې به وایئ I have eaten lunch ما د غرمې ډوډۍ وخوړه داسې به نه وایئ چې ما د غرمې ډوډۍ خوړلې وه خوړلې وه به نه وایئ past perfect ته به نه ځئ نږدې tense به کاروئ present simple ما ډوډۍ د غرمې ډوډۍ وخوړه I have eaten lunch ما د غرمې ډوډۍ وخوړه خو کله دا معلومه نه دی چې کله ځکه تاسې دې کې وخت نشئ مشخص کوئ که تاسې وایئ I have eaten lunch at 12 o'clock دا غلط دی داسې بیا وایئ بیا simple past tense وکاروه نه present perfect tense ښه I have eaten lunch ما د غرمې ډوډۍ وخوړه دا چې شی دی ملګرو دا اکشن دی ځکه وګوره دلته have راغلی ځکه I سره have کارول کیږي بیا eaten third form خوړلی دی نوره I have eaten dinner I have taken dinner تاسو کولی شئ I have taken take took taken I have taken lunch ما د غرمې ډوډۍ وخوړه taken take took taken I have she has played play لوبي کول played لوبي وکړه she has played cricket یا هغې د کرکټ لوبه وکړه نو داسې به نه چې هغې د کرکټ لوبه کړې وه ډېر لرې مه ځئ هغې د کرکټ لوبه وکړه نږدې تېره شوې دی د هغه زمانه ډېره نږدې تېره شوې she has played cricket play played دا ریګولر دی ښه دا خو اکشن و سچویشن ته have been ښه اوس به زه دا پاکم ملګرو چې تخته وړا دی لږ ځای پیدا شي زه به اوس دغه سچویشن برا کې یو څو هغه کوم I have been ښه خو I have been at home که دلته I have been at home for 20 minutes یعنی 20 منټو راهیسې په کور کې یمه ملګرو دا تاسې نه دی ویلی دا زه شاته وایمه خو مقصد مې درته وویلی دې په خاطر مې دا ولیکلو چې تاسو پوه شئ I have been at home I have been sick I have been یا she has یا he has been sick هغه مریضه د یا د دومره وخت راهیسې مریضه زه په دې باندې خبرې نه کوم ځکه دا شاته وایمه خو تاسو ته مې سچویشن یو طریقه وښوده اوس داخلیږم ملګرو ښه یو تعریف د دې ټینس دا شو چې دغه ټینس داسې یو عمل یا حالت راښیي چې وخت یې نامعلوم وي تېر شوی نږدې تېر شوی وي خو وخت یې نامعلوم وي دویم هغه ته داخلیږم دویم تعریف ته دغه ټینس چې دی ملګرو shows دغه ټینس ښیي کوم ټینس present perfect simple tense shows ښیي څه شی ښیي repetition تکرار څه شی ښیي repetition چې ته وایي تکرار repetition of an action ښه یا سچویشن وخت کې اکثره خو تکرار نه راځي ملګرو this یا present perfect tense shows repetition of an action د یو عمل تکرار ښیي یعنی هر کله چې یو عمل یو ځلې واقع شوی دی دا چې دویم ځل دپاره واقع کیږي دا تکرار دی یا دریم ځل دپاره څلورم یا سلم ځل دپاره واقع کیږي دا تکرار دی نو this tense shows repetition of an action نو دغه ټینس دویم تعریف یې دا دی چې دا تکرار ښیي څه شی ښیي تکرار ښه څنګه تکرار ما ملګرو تاسو ته یو وخت کې ویلي و how often په ځواب کې how often څو ځلې یا څو کرته ما درته ویلي و پوه هغه وخت کې نو تاسو هغه ځواب ما تاسو ته لیکلی دا په سمپل پریزنټ ټینس کې ما درته ویلي و هغې وخت کې تاسو ته ما ویلي و چې once ځواب یې once twice یو ځلې دوه ځلې بیا به یو مثلا دلته درته ویلي چې درې څلور مثلا هر څومره چې وایي دلته times به وایي times یعنی 3 times درې ځلې 4 times څلور ځلې 100 times سل ځلې 1000 times زر ځلې نو once معنی یو ځلې twice معنی دوه ځلې 6 times نوره به تاسې نمبر وایې 3 4 5 6 7 بیا به times درته وایي دلته times ځلې په معنا راځي
نو دا معنی چې دا ریپیټیشن اف ان اکشن ښیي. اوس څنګه؟ اوس زه درته وایم، زه تا ته وایم چې ته افغانستان ته تللی، ته به چې یس I have gone to Kabul. زه کابل ته تللی یم. څومره؟ I have gone to Kabul 2 times. I have 2 times یا 3 times. زه کابل ته تللی یم 3 ځلې. Yes, I have gone to Kabul 3 times. زه 3 ځلې کابل ته تللی یم. وګورئ ملګرو دا ریپیټیشن اف ان اکشن دی. نو پریزنت پرفیکټ ټینس هم ریپیټیشن اف ان اکشن ښیي. I have gone to Kabul many times. Have you مثلا زه سوال کوم، have you visited Afghan President Ashraf Ghani؟ آیا تا د افغان رئیس جمهور که اشرف غني سره لیدلی ملاقات شوی؟ Yes, I have visited Afghan President 100 times. Yes, I have visited Afghan President 10 times. نو دا 10 times, 100 times, twice, 6 times. نو دا ریپیټیشن اف ان اکشن دی ملګرو. دا یا مثلا زه تا ته وایم چې how you تا آیا په مثلا په عبدالرحمن مسجد کې لمونځ کړی دی؟ Yes, یا وی تاسو کړی دی؟ وی د وی استعمال کوم. We have prayed. We have prayed there. موږ هلته لمونځ کړی دی many times. چې څه؟ many times. ډېر ځله. ما درته ویلي چې many د ډېر په yeah, we have prayed there many times. هلته موږ ډېر ځله لمونځ کړی دی. زه وایم چې ته افغانستان ته تللی؟ Yes, I have gone to Afghanistan many times. ډېر ځله افغانستان ته تللی یم. نو ملګرو پریزنت پرفیکټ ټینس چې دی دا هم ریپیټیشن اف ان اکشن ښیي. دا د یو عمل تکرار ښیي. یو عمل چې څو ځلې، نو تکرار دپاره به تاسې کومې کلمې استعمال؟ twice, once, twice, 3 times, 4 times, 6 times. نو تاسې دغه اصطلاحات کاروی شئ، ولو که once تکرار د عمل نه دی، خو تاسې once هم استفاده کوی شئ، ځکه چې هغه یو ځلې د تکرار د عمل نه دی. ښه، بل طریقې ته راشم ملګرو، ډېرې مهمې طریقې بلې ته. خدای دې وکړي چې دا لږه داسې پیچیده غوندې دی، خو سخته نه دی. دریمه طریقه د دې ساینس او فار سره دی چې ما به په هغه کې احتیاط کولو. ما به چې کله تاسو ته سچویشن یا سټیټ مثال درکولو فار مې استفاده کړو فار 20 minutes، خو احتیاط مې په دې کولو چې دا موږ نه وو ویلي. اوس چې ووایم تاسو به خپله ساینس او فار په پریزنت پرفیکټ ټینس کې ملګرو استفاده کیږي. ساینس او فار په پریزنت پرفیکټ ټینس کې کارول کیږي. مطلب د دواړو معنا دواړه یو شی دی. پښتو کې موږ وایو چې تقریبا راهیسې، را په دې خوا. مثلا زه داسې ووایم، که داسې نه پوهېږم چې زه که چېرته ووایم د 2 کلو راهیسې یا د 2 کاله را په دې خوا، نو موږ تقریبا د 2 کلونو راهیسې، مثلا د 2 میاشتو راهیسې موږ تاسو دغسې کلمه البته اصطلاح کاروو. د دغه راهیسې یا د 2 کلونو را په دې خوا یا تقریبا 2 کاله کیږي. نو د دغو دپاره چې کوم موږ اصطلاحات په انګلیسي کې په پریزنت پرفیکټ ټینس کې کاروو هغه ساینس او فار دی. دا دواړه همدا معنا لري. ما درته ویلي وو چې کله په انګلیسي کې 2 کلمات واحده معنا لري، نو مطلب د څه فرق حتما وي. نو د دغو بیا فرق څه شو؟ ولې ساینس د دواړو دپاره نه کارول کېدو؟ دې ملګرو فرق دا دی، ساینس دا shows the starting point. دا د وخت شروع ښیي، د وخت پایل ښیي، پایل څخه بحث کوي. ښه ملګرو دغه چې دی دا موږ ته یو کوم کار چې کوم وخت شروع شوی دی یا یو سچویشن چې کوم وخت نه شروع شوی، هغه د وخت پایل ښیي، سټارټینګ پوینټ ښیي. یعنی سټارټینګ پوینټ دا اصلا د وخت هغه نقطه ښیي، د یو اکشن یا سچویشن هغه نقطه ښیي چې تا هغه اکشن یا سچویشن د همغه نقطې نه شروع کړی دی. لکه زه وایم چې زه د 2009 کال څخه را په دې خوا
2009 کال څخه را په دې خوا په افغانستان کې اوسېږم نو دغه ساينس 2009 د 2009 کال څخه را په دې خوا نو دا شروع نقطه ده دا چې اوس مثلا 2019 دی دا شروع یعنی اصلا ما شروع د افغانستان کې اوسېدو دغه وخت نه کړی نو زه وایم ساينس 2009 یعنی د 2009 کال څخه را په دې خوا د ساينس چې دی دا شروع د کوم کال یا د کوم وخت نه چې شروع شوی دی هغه د وخت شروع راښیي نو تاسې به ساينس کاروئ او فار مجموعه چی شي مجموعه دی وخت ښیي مجموعه دی وخت ښه دا د وخت مجموعه مثلا زه په افغانستان کې 2009 کال څخه را په دې خوا اوسېږم اوس 2019 کال دی 2019 څو کاله کېږي څو کاله نهم نه تر 19 پورې څو شو 10 کاله 10 years 10 کاله شو کنه نو د 10 که زه دلته ولیکم چې 10 د 10 کاله شو ځکه 2009 کې زه اوسېدل مې شروع کړی دی اوس 2019 دی نو زه وایم چې زه د 2009 کال څخه را په دې خوا په افغانستان کې اوسېږم یا د 2009 نه اوس 2019 مکمل څومره کېږي مجموعه نه 10 کاله نو زه وایم چې for 10 years نو فرق ملګرو دا دی چې for د شروع نقطې نه تر اوسه پورې د مکمل ټیم چې دی دا به تاسې مجموعه جمع کوئ بیا به for 1 2 3 4 5 6 7 8 دغه تاسې به دلته نمبر ورسره واچوئ ځکه چې مجموعه وښیي دلته نمبر واچوئ بیا هغه for 10 months for 6 years for 9 years for 2 weeks for 2 nights for 6 days for 6 hours for 2 minutes for 10 minutes for 20 minutes for 3 years نو تاسې به دلته فار یعنی د 2 کالو لپاره یا د 2 کلونو راهیسې 15 کلو راهیسې 20 کلو راهیسې 2 هفتو راهیسې 2 شپو راهیسې 2 میاشتو راهیسې دا او کله چې ساينس اچوئ ساينس شروع نقطه ساينس 2009 ساينس سپتمبر ساينس جنوري ساينس فرایډي ساينس مثلا که وایم ساينس 12 o'clock ساينس 5 o'clock دلته نشي ویلی مې ساينس 2 hours 2 د نمبر دې سره نشي اچوئ دې سره به همیشه نمبر 1 2 3 4 5 6 بیا دغه او دې سره نمبرز نشي اچوئ دا به د وخت ښیي ساينس فرایډي د جمعې را په دې خوا داسې نشي ساينس 2 days نه for 2 days د نمبر والا به دلته داسې کوئ مرګلو دا ډیره مهمه موضوع خدای دې وکړي چې په دې پوه شوي وئ ساينس او فار دواړه راهیسې یا د مودې وخت لکه راهیسې را په دې خوا دا معنا لري خو ساينس د وخت شروع ښیي نو تاسې به ساينس 2000 ساينس 2019 ساينس فرایډي ساينس سپتمبر ساينس last night مثلا داسې یو شی کاروی شئ خو فار به مجموعه for 2 hours for 2 weeks for 2 days for 2 nights for 2 months for 2 weeks for 100 weeks for 100 years مثلا تاسې دغه کاروی شئ اوس زه درته جملې کې کاروم انشاءالله چې هیڅ ستونزه به نه وي او تاسې دا کاروی شئ مرګلو شینوار یې وروره لاست نایټ ما خپله م استفاده کړو خو لاست نایټ ځکه احتیاط کوئ چې د لاست نایټ د سمپل پاست ټینس کې کارول کیږي نو سمپل پاست ټینس او د پریزنت پرفیکټ ټینس فرق هم دا دی چې هغې وخت مشخص دی او دا ډېر هغه نه دی او دا ډوریشن ښیي دا ډوریشن دی ډوریشن چې شي ته وایي for 2 years چې وایم چې 2 کالو راهیسې دا خپله دغه 2 کاله راهیسې دغه ډوریشن وایي نو ځکه ما که فکر دی تعریف کې ډوریشن اف ان اکشن ښه نو ما دا ځکه درته ویلې ښه اوس مرګلو زه جمله وایم اوس خو مې لاس خلاص شو انشاءالله اوس مې لاس خلاص شو I have been situation کې وایم I have been a teacher for 9 years 9 years that's samana margalo I have been a teacher for 9 years ما ته وی چې فار راشي بیا به 1 2 3 years I have been a teacher for 9 years
یعنی 9 کاله را په دې خوا زه استاد یم. I have been a teacher for 9 years. دا دمنه لپاره نه 9 کلو دی پاره، دا لپاره نه 9 کاله را په دې خوا زه استاد یم، یا د 9 کاله کیږي چې زه استاد یم. دا دمنه چې اوسم یم. ښه ډېر ښه. نو مرګلو اوس مې دې نه هدف څه شی و؟ دې نه مې مطلب دا و چې کله present perfect tense کې sense او فار استفاده شي. sense او فار دا یو داسې عمل اکشن یا سیچویشن راښیي چې په تیر شوي وخت کې شروع شوی وي، تر اوسه پورې جریان ولري، ممکن فیوچر ته هم لاړ شي. مطلب دا I have been a teacher for 9 years، یعنی 9 کلو را په دې خوا زه استاذ یم. دغته ځکه پریزنټ وایي چې دا اوسم زه استاذ یم. I am a teacher now، اوسم استاذ یم. 10 کاله وروستم کېدای شي استاذ وم. نو وګورئ مرګرو پریزنټ پرفیکټ ټینس دومره جامع ټینس دی چې دا داسې یو اکشن د سنس او فار سره، کله چې سنس او فار راشي داسې یو اکشن یا سیچویشن ښیي چې په تیر شوي وخت کې شروع شوی وي، تر اوسه پورې جریان ولري، راتلونکي ته کېدای شي دوام وکړي، کېدای شي. ولې اوسم جریان لري، دا پریزنټ دی. I have been a teacher for 9 years، 9 کاله را په دې خوا زه استاذ یم. دا معنی چې I am a teacher now، اوسم استاذ یم. شاید چې 2 کاله 3 کاله 10 کاله 10 کاله نورم استاذي وکړم. نو پریزنټ ځکه ورته وایي چې دا اوس ساینس او فار سره داسې یو عمل یا سیچویشن ښیي چې اوسم جریان لري. دې باندې خدای وکړي چې پوه شوئ. ښه مرګلو زه همدا هغه وایم، همدا جمله تکراروم. I have been a teacher، څوک به دغه ساینس استفاده کړي؟ I have been a teacher ساینس، فار په ځای ساینس استفاده کوم. همدغه ساینس 2010. I have been a teacher since 2010. د 2000 وبخښئ مرګلو چې یو زنګ پرې راغی، وبخښئ چې هغه قطع شو. مرګلو I have been a teacher since 2010. وګورئ مرګلو since 2010 یا for 9 years هیڅ فرق نه کوي. ولې چې اوس 2000 وبخښئ چې بیا هم زنګ پر راغی. وبخښئ که آواز مې اوري ګل اصغر حاجي صاحب، وبخښئ چې چون زما درس په جریان کې دی، که بیا درس نه وروسته زنګ ووایي خبرې به وکړو. دا چې درس اخلالیږي او د درس وخت هم نسبتا محدود وي. اوس هم 30 دقیقو ته رسېدلی دی او درس مهم دی. نو مرګلو I have been a teacher for 9 years، یعنی 9 کاله کېږي، یعنی د 9 کاله را په دې خوا زه استاد یم. دا معنی ما درته وویل چې دویم تعریف د ساینس او فار سره، د پریزنټ پرفیکټ ټینس د ساینس او فار سره داسې یو عمل ښیي چې په تیر شوي وخت کې شروع شوی وي، تر اوسه پورې حتما جریان پیدا کړي، ممکن راتلونکي ته دوام وکړي. I have been a teacher since 2010. I have been a teacher since 2010. نو په دې اساس یا بل اوس که اکشن کې درته یو جمله ولیکم. I have lived. I have lived in Kabul. I have lived in Kabul since 2011. Yeah, I have lived in Kabul since 2011. یعنی 2011 کال راهیسې اوسېږم، یعنی اوس هم اوسېږم. I have lived in Kabul for څومره وخت؟ که فار استفاده کوم څو به شي؟ for فکر کوم for 8 years. نو for 8 years یا since 2011 هیڅ فرق نه کوي، هیڅ فرق. نو مرګلو دویم تعریف به تاسې داسې وکئ چې د ساینس او فار سره داسې اکشن یا سیچویشن ښیي that started in the past continues to present or might jump to future، چې تیر شوی وخت کې شروع شوی وي، تر اوسه پورې دوام پیدا کړي، ممکن فیوچر ته هم لاړ شي. ښه اوس مرګلو که فکر دی وي یو بل مرحلې ته داخلیږم. د پریزنټ پرفیکټ ټینس ځینې اصطلاحات لري، زه هغه اصطلاحات درته ښیم چې کوم وخت کې کارول کېږي. یو اول چې دی یا ایډوربز اف ټایم، چې ما قاعده داسې دی چې زه په هر ټینس کې ایډوربز اف ټایم کاروم. دا ایډوربز اف ټایم یا د وخت قیدونه چې دی اول
already دا په present perfect tense کې کارول کیږي already پخوا مخکې خو داسې مخکې نه پخوا موږ داسې وایو مثلا تا ډوډۍ خوړلې yes I have already چې already taken lunch موږ څنګه وایو I have already taken lunch ما مخکې غرمې ډوډۍ وخوړه ګوره مرګري داسې به نه وایي بیا خبرې تاکید کوم پښتو کې داسې به نه وایي چې ما مخکې ډوډۍ خوړلې وه نه ما مخکې ډوډۍ خوړلې ده یا مې مخکې ډوډۍ وخوړه یا مې مخکې ډوډۍ خوړلې ده نه دا چې مخکې مې ډوډۍ خوړلې وه د وا به نه وایي I have already taken lunch زه تا ته وایم چې راځه را مخکې شه غرمې ډوډۍ وخوره no I have already taken lunch ما مخکې ډوډۍ وخوړه یا مخکې مې ډوډۍ خوړلې ده نه دا چې مخکې نو دې کې already په مثبته جمله کې کارول کېږي دا معنی چې مخکې موږ تاسو په پښتو کې وایو راځه چای وچکه ما مخکې چکلی دی ما مخکې وچکلو ما مخکې وخوړه نو په دې اساس already په دې ټینس کې کارول کېږي یو دویم تخته وړه دی مرګرو زه دا پکومه دویم بل yet تر اوسه پورې yet څه معنی تر اوسه پورې ښه مرګلو یټ په کومه جمله کې کارول کیږي نیگیټیو نو کله چې تاسو یټ کاروئ جمله نیگیټیو به وي منفي به وي یو او چیرته وکاروو at end of the sentence end of a sentence د جملې په آخر کې نو دوه طریقې شوي یټ څه معنی تر اوسه پورې معنا لري دا په منفي جمله کې کارول کیږي په آخر د جمله کې کارول کیږي آخر د جمله کې ښه څنګه زه وایم چې تا ته وایم چې ته تر اوسه پورې افغانستان ته تللی نه I have not دا جمله منفي شوه کنه I have not gone to Kabul یا Afghanistan yet No, I have not gone to Kabul yet. I have not gone to Kabul yet. زه تر اوسه پورې کابل ته نه یم تللی. زه تا ته وایم چې غرمې ډوډۍ دې خوړلې ته وایې چې no, I have not taken lunch yet. ما تر اوسه پورې د غرمې ډوډۍ نه دی خوړلې. ما تر اوسه پورې یا د غرمې ډوډۍ ونه خوړه. I have not taken lunch yet. ما تر اوسه پورې د غرمې ډوډۍ ونه خوړه یا زه تر اوسه پورې افغانستان یا کابل ته نه لاړم یا لاړم نه نو I have not eaten lunch I have not spoken English yet نو مرګلو تاسو به یت تر اوسه پورې معنا لري په منفي جمله کې اخر د جمله کې کارول کیږي دا په present perfect tense کې ښه ډېر ښه already yet دام خلاص شو بلې ته هغه ته راځو بل ایډورب ته راځو هغه به څه شی وي ښه بل just خو موږ فقط ته وایو خو دلته صرف او فقط معنا لري خو دلته څه معنا دلته صرف یا فقط معنا نه لري ښه دلته څه معنا لري موږ دلته اوس وایو چې right now یعنی اوس دغه زمانه کې څه معنا اوس چې موږ د تاکید دپاره هغه کوو مثلا زه اوس یعنی ډېر څو دقیقې یا څو ثانیې یا څو دقیقې البته مخکې زه تا ته چې راځه ډوډۍ وخوره ته وایې چې دا په مثبته کې کارول کیږي I have just taken lunch زه تا ته وایم چې راځه غرمې ډوډۍ واخله ته وایې چې no I have just taken lunch ما اوس د غرمې ډوډۍ وخوړه I have just taken lunch مثلا زه تا ته وایم چې پلار ته دې زنګ ووایه پوښتنه یې وکړه I have just called him ما اوس هغې ته زنګ ووهلو څنګه یا he has just called me هغه یعنی پلار مې has just called me هغه اوس ما ته زنګ ووهلو نو دا معنا چې وګورئ مرګلو دا present perfect tense دی just څه معنا
په مثبته جمله په منځ جمله کې د ورب نه شاته کارول کیږي اوس د تاکید لپاره اوس دغه وخت باندې تاکید چې یعنی ډیر نږدې تیر شوی وخت کې I have just talked to the students اوس می درس ورکو شاګردانو ته دام د شي په دام مرګلو دینم تیریږم already just یاد باندې مخبري وکړي مرګلو never ترځو never معنا چې موږ تاسو پښتو کې وایو چې هیڅ کله نه یعنی دا معنا چې په ژوند کې never at your lifetime په ژوند کې یو کار نوی تر سره شوی هغه لپاره never کارول کېږي never ما درته ویل چې منفي کې د خپله لکه not غوندې منفي دی مثلا آیا ته افغانستان ته تللی no I have never یعنی in my lifetime ما په خپل ژوند کې never دا معنا مرګلو دا منفي کې دا جمله مثبته ده خو دا خپله د منفي یعنی منفي باندې دلالت کوي ځکه هیڅ کله نه I have never visited Afghan president ما هیڅ کله د افغانستان رئیس جمهور سره ملاقات نه دی شوی I have never visited Afghan president یعنی دا معنا چې I have not visited Afghan president in my lifetime دا معنا یعنی په خپل ژوند کې یعنی څونه چې عمر دی دا بالکل تکرار شوی نه دی صفر دی صفر یا زیرو دا زیرو دی هیڅ کله دا عمل تکرار شوی نه دی I have never visited Afghan president دا معنا چې I have not visited Afghan president in my lifetime خدا خو never شو بل اوس بله کومه طریقه استفاده کوو مرګلو ever دې ټینس کې ever معنا کله دلته دا معنا لکه when خو داسې کله نه لکه when موږ پښتو کې څه وایو آیا تا کله د افغانستان رئیس جمهور سره لیدلی دی آیا تا کله امریکا ته سفر کړی دی نو په دا صورت کې نو څنګه به وایو have you دا به مرګلو په خاص سوالیا کې استفاده کیږي په چی کې interrogative یا سوالیا کې interrogative sentence کې have you ever آیا تا کله have you ever دا معنا in your lifetime have you ever gone to Afghanistan آیا ته افغانستان ته تللی yes I have gone to Afghanistan many times ډیر ځلې یا no I have never gone to Afghanistan ever never yet already just نو مرګلو دا ډیر مهم موضوعاتو چې دا مو یعنی هغه کړه او بل دې په خاطر چې مرګلو یو شای ایډوربس کې به نه راځي چون مهم دی اشاره ورته وکړم هغه به how long وي د how long موږ ویلی دی how long دا د معنا چې څومره وخت کیږي نو څومره وخت کیږي یو او بل یا د کوم وخت راهیسې لکه مخکې مو چې وویلې د کوم وخت راهیسې نو how long دا مرګلو په دغه ټینس کې کارول کیږي څومره وخت کیږي یا د کوم وخت راهیسې نو تاسو چې کله دا وشو مثلا how long have you lived here څومره وخت راهیسې ته دلته اوسېږي یا څومره وخت کیږي چې ته دلته اوسېږي نو مرګلو تاسو به وایئ چې I have هغه ساینس فار I have lived here زه دلته اوسېږم for 10 years لس کاله را په دې خوا دلته اوسېږم یا I have lived here since همدغه جمله 2000 نه پوهېږم چې 9 البته I have lived here since 2009 یا I have lived here for 10 years نو مرګلو یعنی لس کاله راهیسې زه دلته اوسېږم یا د 2009 کال را په دې خوا یعنې تر اوسه پورې هم دلته اوسېږم نو how long په present perfect tense کې او سچویشن کې درته وښیم سچویشن کې how long have you been a teacher how long have you been a teacher
یعنی څومره وخت کېږي ته استاد یې، نو ته به وایې چې I have been a teacher. I have been a teacher for 10 years, for 20 years. I have been a teacher for 20 years. Yeah, مثلا I have been a teacher for 33 years. I have been a teacher for 33 years. Yeah, I have been a teacher since 1986. Since مثلا 1986 راځي که 87 راځي. I have been a teacher since 1986. I have been a teacher for 33 years. مرګلو د درس برنامه فکر کوم چې وګدیږي دا پریزنت پرفیکټ ټینس مرګلو زه به د کمره راواړم ډیر مهم ټینس و زه د غم لګه وګورم وبخښئ چې دغه ویډیو مرګلو ما اساسي هدف د دې نه دا وي دا چې زه ویډیو ګورم او یا ډیر تشویش مې وي چې ویډیو اوږده نه شي ځکه چې له بده مرغه په افغانستان کې هغه جیبي خبره خو څه کوي ټول ام بي دی د مرګلو ټول په ام بي چلیږي او اقتصادي ستونزې اوج ته رسېدلې دي او انټرنیټ غلاګانې او دا سرقت دا اوج ته رسېدلی دی او بیکیفیتی د انټرنیټ یا نه موجودیت یا کار نه کول یا سستی دا اوج ته رسېدلي نو ما دا چې ډېر تمرکز مې په دا وي چې وخت محدود شي او دغه ډېر څه په ډېر کم وخت کې خلاصه شي چې شاګردان محصلین ورځنې مستفید شي هغه هدف مې اساسي دا وي چې دوی په ام بي مې زړه بدیږي چې دوی دپاره کله د ویډیو حجم زیات شي نو طبعا یا دوی ته پلی کوي نه او یا که پلی کې ډېر لوی مصارف راځي چې ممکن دوی ته کورسونه نسبتا اقتصادي تمام شي نو په دې وجه مې دغه وخت چې تنګ شي ما باندې نسبتا فشار وي نو هغه وجه هم دا وي نو مرګلو پریزنت پرفیکټ ټینس ډېر جامع ټینس دی ډېر یعنی ډېر هم پریزنت پرفیکټ ټینس ځینې اصطلاحات دي چې لرې کې لږې لرې کې ځینې کې رانږدې کې ځینې کې بیخي فیوچر ته ویسي وګوره پریزنت پرفیکټ ټینس ساینس او فار چې استفاده کې بیخي فیوچر طرف ته بیایي مثلا I have been a teacher for 10 years yeah I have been a teacher since 2009 نو مطلب دا چې 2009 کال رئیس دا منه چې اوس هم یا ممکن 10 کاله 20 کاله نورم ومه مطلب دا وګوره یعنی دغه ساينس فارسه بیخي فیوچر ته لاړه یا لګ لري کیږي I have already taken lunch ما مخکې نه خوړلي په د already سره لګ لري کړو کله بیخي رانږدې کی I have just taken lunch I have just eaten lunch ما اوس ډوډۍ وخوړه دا اوس تاکید په ډېر نږدې تیر شوي وخت باندې کوي نو وګورئ په پریزنت پرفیکټ ټینس کې دغسې کلمات کارول کیږي چې د پریزنت پرفیکټ ټینس د پریزنت نه لږ لرې کوي رانږدې کې بیخي فیوچر طرف ته یوسي نو مطلب دا چې پریزنت پرفیکټ سمپل ټینس ډېر مهم ټینس دی مرګلو ډېر استفاده لري او ډېر کارول کیږي او لویه خبره خو دا چې اوس تاسې پوه شو چې تھرډ فارم د ورب یعنی چیرته کارول کیږي نو تاسو موږ اول فارم استفاده کړی و دویم مو کړی و څلورم مو کړی و او دریم نه و شوی څلورم شوی و دریم نه نو اوس مو په دریم باندې څه نه څه ذهن خلاص و چې په پرفیکټ ټینسونو کې په سمپل پرفیکټ ټولو درې واړه ټینسونو کې تھرډ فارم اف ورب کارول کیږي چې پریزنت پرفیکټ ټینس ډېر مهم و مرګلو نو راتلونکي درس که زه یو موضوع درته ووایم مرګلو موږ به تلفظ یا پروننسیشن په برخه نه ځینې خبرې وي چې څنګه صحیح تلفظ وکړو او څنګه وکړو یعنی ډېر انشاءالله زه به داسې اساسي نقطې درته وښیم چون تاسې د انګلیسي د زده کړې هغه ابتدایي مراحل دي چې بیا وروسته د تلفظ برخې سره مثلا ستونزو سره لاس او ګریوان نشي یا درته سخته تمامه نشي نو اوس وخت دی چې راتلونکي درس کې به زه د تلفظ په برخه باندې خبرې کوم چې څنګه ښه تلفظ وشي او څنګه باید یو شی صحیح تلفظ شي نو مننه مرګلو دې په خاطر چې ویډیو خو اوږده شوه چې له نوره اوږده نشي په لوی او مهربان خدای مو سپارمه تاسو ټولو ته بیا هم د نوي لمریز کال مبارکي الله دې وکړي چې د خوښیو ډک کال وي بیا هم د خونړۍ تېرې ورځې خونړۍ پیښې قربانیانو ته مریضانو ته البته یا ټپیانو ته عاجله شفا او شهیدانو ته جنت فردوس ورسینو ته صبر جمیل مرتکبینو ته جنت دوزخ ابدي وبخي غواړم له الله نه الله دې په افغانستان کې تل پاتې سوله راولي تل د بدبختۍ او دا جګرخونۍ دې نه وي الله دې وکړي چې راتلونکی کال د معارف په برخه کې په ځانګړي ډول د پوهنې په برخه کې د لاسته راوړنو نه ډک کال وي ښه وختونه ښې چارې